درنو ویدون کو بیا هم سړی مشیل دی وړاندې چې ډاکټر صاحب سره خپل بس فایل کما یو اړی کلرو دا به واورو ان شاء الله بیا برا وګرزم میر سردار زدران صاحب موږ سره پلی کې کړه زدران صاحب سړی مشی مهرباني جبران صاحب السلام علیکم تاسو او ډاکټر صاحب ته سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم وعلیکم السلام نو جبران صاحب کدی ته وګورو دا خو زموږ په نړۍ کې دوس ورکشه مالي او ټول نړۍ کې موږ دوس نه لرو ځکه نه لرو او د مالیزیا نه ونتا د هي هغه نه ونتا د چین نه ونتا د روسي نه ونتا جرمني ما ماده کی خودلی دا ایتالیا ما ماده کی خودلی دا سعودي نه ونتا ټول طالبانو سفر کړه او ځنه ماده کی خودلی دا ځنه ته سفر کړه او ځنه ته ماده کی خودلی دا نو په نړۍ کې موږ د وسله لرو موږ ټول نړۍ د خمنه شو چې ټول نړۍ د خمنه وینو بیا خو طالب موږ نه مخکې شو مخکې ځکه چې هغه خر لبګيري کوي اغه سفرونه کوي مونږ وایي چې دوی سفرونه بغاتي نو چې سفرونه بغاتي دی ولې کیلا کو سفر دې کوي بغاتي سفر دی کیلا ولې کو وختنه مې زده چې کیلا ولې کو سفر یې بغاتي دی کیلا نوی دی وا وختنه او دویمه وختنه مې دادا چې ما مخکې در رسنه نه واورې چې د پاکستان سفارت د اجرایي ریاست سره تماس نیولې وو چې طالبان راځي د امریکای استازي راځي مونږ دوی سره یو ځای کوو کدی اجرایي سره یې تماس نیولې وي نو بیا ولې کیلا کوو خو هغه نیمه برخه لري او کدی اجرایي سره یې تماس نیولې بیا دنه رسنۍ دروغ ولې وایي دا دویمه پوښتنه او دریمه خبره دا ده چې موږ وایو چې انتخابات هم دوی سفتاج کړو سفتاج یې په دې معنی کړو چې شل فیصده پنځلس فیصده هم په انتخاباتو کې چا برخه ونه اخیسته دا طالبانو استفتاج کړی چې طالبانو غوښتنه وکړه چې تاسو په انتخاباتو کې برخه مه اخلئ مونږ غوښتنه کوله د اولس کاندیدانو غوښتنه کوله رسنۍ غوښتنه کوله علماو غوښتنه کوله پارلمان غوښتنه کوله مشرانو جرګې غوښتنه کوله ولایتي شورا غوښتنه کوله چې په انتخاباتو کې اولسه برخه واخلئ برخه واخلئ برخه واخلئ طالب یوه خبره وکړه چې برخه ما کې واخلئ استفتاج یې کړو نهه میلیونو شتکر خړا په نامه دی نو کې یو نیم میلیون کارښتنی ویلی یو نیم میلیون نه زیات نه دی یو درغری دی یو رښتینی دی یو نیم میلیون په کې برخه واخیسته یو نیم میلیون برخه ونه اخیسته دا مجلو ده آیا دا استفتاج نه کړه مننه ډیره زیاته مننه کوم ان شاء الله ډاکټر صاحب هم خپل تبصره ولري ډاکټر صاحب جالبه مسله هم همدغه ده زموږ ډیری کسان یا ډیری هغه کسان چې په سیاسي مسایلو باندې لږ څه ناسه سره خلاصيږي هغوی وایي چې په سیاست کې ګیلې نشته نو ګیله باید ونه شي خصوصا د وروستي سفر په اړه چې افغان حکومت ویلي دی چې پاکستان دا کار ښه نه ده کړی له اصولو څخه سرغړاوی ده او نه باید دا کار وکړي ځینې کسان وایي چې نه تاسو هم باید لابیګري وکړئ تاسو هم هغه موقف ترلاسه کړئ چې ګویا دغه هر څه خپل ګټې باندې راوڅرخوئ دقیقا موږ دا کار کړی او که نه یا که ظاهرا سړی وګورو بیا طالبان چې په هر ډول دي یا د امریکا لاسې تر شا د نامرئي لاسې تر شا ده یا هم بل مسایل نو بیا په دغه ډیپلوماسۍ کې په دغه لابیګرۍ کې دوی خورا زیات قوي دي وګوري بعضې مسایلو کې لابیګري شونې ده بعضې مسایلو کې مطلق شونې نه ده یو چا چې له پخوا تصمیم نیولی چې دغه کړنلاره به عملي کوي ته دوه سره لابیګري وکړي او خپله ستراتیژي عملي کوي مرکزي لکه اوس موږ پاکستان دولت سره لابیګري کړی و دوی مراغ وړی خپل هم ډېر هغه وه دا غیر یو شونې یو موضوع هغوی ابنا دې موضوع ته اسان توجه نه کوله خو موږ فقط یو څو میاشتې مخکې د خبرو په اصلي جریان کې که موږ یو ځلې لاړ شو همدغسې کله چې د سعودي عربستان ولیعهد راغلی وو پاکستان ته او هلته ویل کېدل چې طالبان به راځي له ولیعهد سره به ګوري له عمران خان سره به ګوري دلته د افغان حکومت غبرګون دا سبب شو چې طالبان بالاخره پاکستان ته لاړ نه شي او امریکا یو ډول نه یو ډول طالبان پرې نه دي یعنی موږ وشو کولای چې معنی قرار شو اوس هم دا کار موږ کولای شو او کنه نه په دې موږ کولای شو هلته د عربستان سعودي په خبره کالته تر نه پاکستان موږ هغه وخت کې دا کار نه شو کولای هلته خپل سعودي عربستان دا اصلاحات را وصل شو دي به ناراضي موږ قطر نه ته مؤثر نو موږ په خپل نه طالبانو کول نه پاکستان لکه چې اوس افغان حکومت دا بیا څه د خپل ځان لپاره سکه د لابیګری تر ډیره حد پورې لاسته راوړنه غني وای دا موږ چې دا کار مو سل په سل کې په عربستان باندې تاثیر واچو
ولی دوی گفتنه هغه وخت کې امریکا څخه واو دا نیمه دقیقا په یاد چې ویل چې امریکا تاسو نو بیا څه غواړي په داسې حال کې چې ترهګریز ډله ده او تر بندیزونو لاندې ده تاسو دا چې هر چېرته وغواړی بولی شئ راوستلی شئ نو امریکا نه یې غوښتنه وکړه او اصلي غوښتنه نو بیا ستاسو په نظر له سعودي نه وه ده سل په سلو کې هغه ظاهري خبر وه چې په امریکا غږ امریکا مطلق په دې قسمت کې بې تفاوته ده همدا اوس هم دوی هرې خواته لاړه ده امریکا ده سونځه دوی ته جوړه نه کړله سره له دې چې کوی سو چې دا سونځه جوړه کړي چې بلک ته دوی سفر ونیسي کولی ولې هغه متحد ملک دی چیرې چې دوی پراته دي مګر سعودي عربستان دلته خپل هغه ښې اړیکې له غني سره تمثیل کړلې ډېرې قوي اړیکې غني ایجاد کړي د عربستان له پاچا سره او هغه ډېره ګټوره ده او عربستان هلته دېرش میلیارد ډالر سرمایه ګذاري کوي په پاکستان کې هغه هم د سند یو جای ورکړي دي هر وخت چې وغواړه هغه بندي پیمان دی یعنی هغه ډېر مؤثر ده په پاکستان باندې یعنی لابیګري کله کله شونې ده او کله اصلا له ورایه له پخوا پېږي دا شونې ده هلته باید قطعا مداخله ونیسي ولا سړی بیا حیثیت ټیټ راځي چې یو اړیکه لرو د به واورو هدایت الله داوودزی صاحب موږ سره په لیکه کې ده داوودزی صاحب ستړي مشئ مهرباني سلامونه مې دی له ورور تا ته ډاکټر صاحب ته علیکم السلام نظر خو مې دا ورور چې د پاکستان په اړه باندې د طالبانو د پلاوي په سفر باندې مې نظر ورکوو ډاکټر صاحب البته دا نظر ورکوم چې هغه ناز د تاسو سره نو خبره دا ده چې موږ د افغان ملت په شمول باندې داسې یو نظر لرو چې که چېرته د افغانستان د جوړې په خاطر باندې امریکا یا بل کشور کومه کار کوي نو مستقیم باید د طالبانو سره ونهغږېږي د پاکستان سره وغږېږي ولې چې ریشه په پاکستان کې ده او په دې باندې موږ هم ښه پوهېږو تاسو هم ښه پوهېږو ډاکټر صاحب هم موږ نه ښه پوهېږي چې دا ریشه په پاکستان کې ده که د پاکستان نه دا ریشه چېره ختمه نه شي نو شاخ خو هر خواته منډه وهلی شي دې نه د امریکان هم دا خواهش لرو او خپله د افغانستان د دولت نه زه خپله دا خواهش لرم یو افغان په حیثیت باندې چې دغه شی که تېرته دغه کوي نو دا د ساتېرۍ کار نه دی دغه کار نه دی دا مستقیمه د پاکستان پورې اړه لري باید د پاکستان سره په سړی وغږېږي نه مستقیم طالبان ډېره زیاته مننه کوم داوودزی صاحب مننه دقیقا د 2014 کال لومړی وخت و یعنی د ټاکنو نه وړاندې پخواني ولسمشر ویل چې یو ځله د پاکستان ته سفر کړی خو نتیجه یې نه ده درلودلې هغه مشخصې غوښتنې پاکستان درلودلې چې له هند سره د سیاست مسله باید افغانستان څنګه سیاسي مسایل تعقیب کړي او د ډیورند د کرښې په اړه باید افغانستان څه وکړي خو نتیجه نه وه بیا داسې یو خبر شو چې د صلح کلي یوازې او یوازې د پاکستان او د امریکا پر لاس کې ده نو دقیقا که دوی وغواړي دا صلح راتللی شي اوس دقیقا ستاسو خبره همدغه ده چې که موږ صلح غواړو باید پر پاکستان باندې فشارونه راوړي که موږ صلح غواړو امریکا دې له پاکستان څخه دا صلح وغواړي ښه اوس چې طالب په پاکستان کې دی که پخوا هم و اوس په یو بل نقش باندې په یو بل رنګ باندې پاکستان کې ده او هلته سیاسي عرف له نظره دوی سره لیده کاته کوي امریکا هم خپل استازی رالیږلی پاکستان خوده پکې آیا دغه لیده کاته یا دا فشارونه په یو بل معنا باندې دا پر پاکستان باندې دا فشار راوستلی شي چې طالب دې حاضر کړي او طالب دا د افغانستان کشره دې حل کړي ډاکټر صاحب نظر ولري ګوري اصلا دغه حاضرول د طالبانو ماته لږ هغه خري مبالغه ښکاري چې دا حاضری کی حاضری نه کیا طالبان هلته هغه دي میلمانه دي هلته کوربه خو تاسې پوهېږي چې میلمانه ته میلمه ته وایي چې وزه وزي چې نه وزه نه وزي تشناب ته یې پرېږدي یا نه پرېږدي دا د کوربه هغه دی د کوربه واک دی له هغه له خاطره دا ټول ظاهري تشریفاتي خبرې دي لکه چې ما پخوا هم ویلې 14 کاله د تنظیمونو د پاکستانه جنگ وکړه علي د مرکزي دولت په مقابل کې پاکستان هیڅ وخت اعتراف ونه کړ چې دوی هلته شتون لري حتی دوی په دې سپېڅلګي ویل هلته نشته ټول په افغانستان کې دي د ټولو دنیا په یدل شمالته دي ټول لکه اوس هم عیني خبر ده عیني خبر ده هلته د کویټي شورا ده او د پېښور شورا ده او هلته لوی بردارونه جوړېږي غونډې کېږي تصویرونه یې اخیستل کېږي هلته انتخابات کېږي خپل هغه ټاکي ده خپل قائد اعظم امیر ټاکي مګر دوی نشته خانو ډاکټر صاحب اصلي پوښتنه به هم دغه د ملت سره ما په شمول او ستاسو په شمول هم ښایي دا پوښتنه اوسي پاکستان
مجاهدین د خپل غوږی کې ساتل او اوس طالبان په خپل غوږی کې ساتي ټوله نړۍ پر دې پوهېدل او ټوله نړۍ پر دې پوهېږي د امریکا پر شمول بیا نو ولې د نړۍ په خوله کې کرد ده او هغه څه نشي ویللی هغه څه په پاکستان باندې نشي کولی چې پاکستان له دغه ترهګریز حالت څخه راوباسي او د ملتونو د آرامښت سبب شي یا دا مسله ده چې نړۍ له پاکستان سره همغږي روانه ده او دا څه یې را جوړ کړي دي دا پلمه یې را جوړه کړې یا دا ده چې نړۍ پاکستان ته داسې مجبوریتونه لري چې فشار پرې نشي راوستلی یو مثال یې ښایي دا اوسي چې امریکا له اوله تر اوسه پورې د پاکستان سره ګډې پروژې تطبیق کړي دي اجرا کړي دي استعمال کړي دي نو اوس امریکا له پاکستان ته څه خبر نه لري که د فشار اعلان نشي کارولی که امریکا لږ څه نا څه سخته شي نو پاکستان به بیا نړۍ ته داسې اسناد یا شواهد وړاندې کړي چې دا خو زه نه وم د امریکا وه چې دا پروژې رامنځته کړي دي د کرتو مسله د نړۍ د نړۍ په خلی کې کرت نشته دا د امریکای په خلی کې کرت دی کنه امریکا هغه هوا چې نړۍ تقریبا رهبری کوي نو خبر ته چې امر اخیری خبر د افغانستان د سولې او جنگ په نسبت کې امریکا کوي امریکا اعظمی پیسې امریکا ورکی دی دولت هغه دا ټول هغه عمدترین نقش په دغه اتلس کلو کې امریکی دلوده اسکرم د امریکی دی دلته اعظمی قوه د امریکی دی سوال نظر دی ارتونه چی دی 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 دغه خاطر هغه اخری خبر دوی کی نو وای څوک چې پیسې ورکي هغه موسیقي فرمایشي چې کوم خاندانو کې هر څوک چې پیسې ورکي نو دلته ما خبر ده دوی د خپل فرمایش دوی کوي دلته او ډیره لوی تیروتنه ده زه په دې عقیده یم چې ټرمپ خپل غدي جنوبی آسیا استراتیجی چیلال کړل عملی کړی و اوس خورا مثبت پایلې اخیستلې دوی په پاکستان باندې فشار را نوړ مګر په خله کې کړت او ډارېدل نه پیدل یا اشتباه وکړل یا هم دا ګډه پروژه ولا اوله چې دا امکان لري آینده کې دا بربنده سي اوس ډیر هغه ظواهر هم د سیخي نو وګورو چې دا تر کومه سرحده پورې دی په دې کې به بریالي ښه مننه بیا هم یو اړیکه لرو محمد داوود ورور موږ سره په لیکه کې دا داوود صاحب امریکاتی دی سره په مخالفت باندې خبره زما په فکر سره وځي دا نو اوس د پاکستان د کوم پلان راغلی دی کې دی چې دا خبره د دې په مېسه حل شي او شي او دا که چې د حل شي وشي نو کېدای شي د په نتیجه کې امریکا د طالبان ته څور کې مطلب امریکا ته څور کې امریکا طالبان ته نو زه دا فکر کوم چې دا د سولې کلی او په نشه دا د اصل کې د امریکا په لاس کې دا چې څو وړي او هغه پاتې وړه شي ډیر زیاته مننه کوم پاکستان هم را وته ترې یوازې کلی دی په امریکا په لاس کې پاتې لري که صاحب تاسو بل اخره په همدغه نظر یاست خا غ په خونه فرمول چې په خونی ولسم شروع کړ چې دوه هیوادونه پاکستان او ایران او بیا دا مسایل چې نړۍ امریکا اداره کوي نړۍ امریکا کنټرولوي نو بیا نړۍ د چې ګوي د افغانستان مسله هم د پاکستان پر پلاس باندې کنټرولوي او دا د امریکا پروژه او پاکستان دا او پاکستان دی او اجرتي قاتل په توګه دا پروژه پر وړاندې بولې او هم بیای نو بیا که چیرته د امریکا په لاس کې وی بیا ولې مونږ دومره ورختای کی خو پرې د طالب سره د خپل ستونزه حل کړی طالب سره ستونزه نه خپل هغه ورکړ شوی میادي پروژه د پری ختمه کی او یاد یوې خواته کی یاد بلې خواته کی یاد بلې پروژې د رامنځته کیدو مسله رامنځته شي که دومره مجبور اوسو مونږ چې یو څوک راته جوړوي یو څوک ختمه نو بیا مونږ باید لاس په کار نشو نو نه غلې لاس په کار نشو زه په دې ډیر خوشاله یم چ اوس دغه په هډیر روخانه کیږي هډیر موضوعات روخانه کیږي امریکا خپل هغه اړیکې د طالبانو سره هم روخانه کوي چې خلک په خبري کې پس دا چې غسی دا دوی دا هوکړه لیک چې بیا علني شي ټول خلک بیا په دې پیږي چې دا په خوای چې و حتی په خوا باندې رڼاو لیږي دغه هوکړه لیک په امضا نه وروسته چې دا نشر شي هغه زه هیڅ مخالفت نه لرم او زه ډیر زیات لیدل استقبال کوم چې دوی خپل مېز کې یو پایلې ته ورسیږي
مگر په هیڅ صورت موافق نه يم چې هغه پایله د مادې ملي ګټو سره مخالفت ولري د افغانستان د ملي ګټو سره مخالفت ولري زه به چیغې وکړم زه به اعتراض کوم زه به وایم چې امریکا موږ سره دوکه وکړله موږ د ابزاري ګټه واخیستله او دا د انډیوالۍ هغه رسم رواج نه دی تا په دنیا کې ډېر بد مثال پرېښود چې دغه کار دی وکړي دیر هیله لرم چې دمن ملي ګټو په مخالفت کې نه دغه وکړل او کدی خپل ځان باسي له افغانستان او یو د وړو پز ځان ته جوړي او د طالبانو سره بازي خپل ستونزې علي د دوی کار دی خو دا څه په کنه وړم ځنی کسان وایي چې د 300 کال کې نن 300 کال کې د 2001 کال را پدی خو د بون له توافقات ورسته امریکا قطن مون دی انډیوال په توګه تاسو دی انډیوالۍ مسله یاد کړ دی انډیوال او د ستراتیژیک ملګری په توګه مونږ نه یو کتلې ځکه چې د افغانستان مسله یې لمړی دی پاکستان له دروبینو له عینکو څخه ولیدله او هلته له پاکستان سره معامله وکړه چې قطعا زه تاسو ته تضمین درکوم چې د افغانستان ځواکونه به په خپلو پښو باندې نه دروم دوی به نه تجهیزوم دوی به وایي ځواک ورته نه ورکوم دې ته ورته نور مسایل تاسو فکر نه کوئ چې دقیقا دا مسله مونږ ته باید روښانه وي او روښانه ده چې له امریکا څخه د انډیوالۍ تمه باید مونږ ونه لرو لغې نه وروسته په دې 300 کالو کې مونږ ولیدله چې د پاکستان له لوري به توغندي راوریدل او امریکا به ویل چې دا ستاسو خپله ستونزه ده خو په ستراتیژیک مې ته تلون کې راغلي دي چې پر افغانستان چې بریډ وکړ پر دې معنی چې په امریکا باندې بریډ داو دي ناتو لاډانې به هر افغانستان د ناتو غړی هیواد داو دي ناتو په تعریف غړو هیوادونو کې تعریف دال چې په هر غړي هیواد باندې بریډ پر ناتو باندې بریډ د نو امریکا په تخلو پټ وکونه اوس چې بیا دقیقا پاکستان هر هغه څه کوي بیا هم د امریکا چې په خوله ده تاسو فکر نه کوئ چې دلته د امریکای سره د دوستۍ تمه او د انډیوالۍ تمه باید موږ لا اول نه وکړي او نه باید وکړو نو دا نو ګرځي مبدأ ته شاته چې لاوله باید خرخه روخانه سی وخت چې په ډیر خوشنۍ ونه سره لاوله د شروع نه د بل کانفرنس نه موقت و اداری نه بعد لغم او دیر نه وقت ده جبران سیب خورا دیر نه وقت ده یه دیر پر نه وقت ده چه دوی په سلگون و زنجیرون رو منگ تلیلی است او منگ خپل خودکفا آتا منگ اپرینی خودلو چه خودکفا سو یعنی داغ پروژه دیر دیر بریالی عملی سوی ده منگ گدهگر پریخی استو منگ تیر داغ زعامت دار قم زعامت په موږ تحویل سوی دی همیشه چې هغه امکان د دې نه درلود د دې زعامت هم لاس پکې تړلې وي شاوخوا ته بیا د مراکز د قدرت ورته قوي کول چې هغه ځان نه خوري اصلا هیڅ یو نشي کولای یعنی دا یو ډېر یو پلان سوی پروژه و چې هم کرځای ناکامه کړی سب ډېر غوښتل بعض مسایلو کې چې هغه مثبت نقش ولوبوي مګر موږ اول لیده شي د لاس پکې د همدغې جنګ سالارانو باندې تړلې وي د مجبورو لغوی سره همیشه لاس نیولې معامله وکړي کم معامله یې نه کوله هغوی بغاوت کوو حتی د بغاوت تر سره ده بېنظمي او ناامني راوستله سره له دې چې په دغه قسمت کې زه موافق نه یم باید دغه علله نیول خبر کړی وای استعفا یې ورکړی وای یا درېدلی و هغه کار یې ونه کړ ده هم دی خو اوس هغه ده ودرېدلک دغه یو تور یو کړل چې د مقاومت کې په بعضي مسایلو کې او زه ډیر دعا کوم چې د مقاومت قوی شي هغه کوم شی چې تا وړاندې ورته اشاره وکړل زه ډیر هیله لرم چې موږ هم په دې قسمت کې خپل استقلال وخیو همیشه د رقم اموتی و نو سو چې هر چی چې غواړي وې کنو د ما بودجه درې به یې تاسو ورکوي نو که تاسو رانه کې زه لمه یې ځم یاد ده چې ته چې او بو سنې ولسمشر به متاسفانه د خبر وکړه چې کدرې یا شپږ میاشتې د مرسته د امریکا نه وزي زه خپل رینجر ټایر هم نشم ګرځاو امریکا وي خدای رښتیا وي دا ټول په میراث پاتې ده د دولت دلته تر څو چې کوشش وکړي چې د پیسې رانه راغلنې هغه د تاسو په تاسو یو خبر زما د دقیقن په یاد پام دغه خبرونه کې کچیر ته امریکا زمونږ د اډو زمونږ د خاورې اجره ورکړي او رای کې د 3.2 میلیارډ ډالر څخه څو چند کیږي نو ولې زوس کنه شم غوښتلای چې ګرانه کتن ماته د رینجر د ټایر د تاول او تیل پیسې راکوي ما دلته د خاورې درکړې د تا ته نو دا د جبه باید موږ وسره پیدا کوو او کنه سل پسلو کې دا ډیر ضروری دی مګر دې لپاره یو قوي مرکزی دولت پکار دی کوم چې لپاره چې وسال زلي کیږي دا ټول قدم په قدم کې دی لسی چې لري دا دیږي د موږ متحدین
چې قوی مرکزی دولت نو غواړي چې وشي چې دغه حسابونه ونسی کدلته یو قوی مرکزی دولت و مثلا د کیری تحمیل ول د دوسره حکومت لمدی لپاره وځ د حساب ونسی دوی سره اوس هم چې ډیر کوشش کیږي چې دا اوبری حکومت تحمیل کی دا تحمیل کی چې بیا ګډوډی د سی بیا په شالاټ سو بیا ټول سره شروع کړي د حساب ونسی او په خټ شی او د خپل مایان پکې مو دی خپل مایان کې بیا هم یو اړیکل رو محمد حلیم روډ مون سره پلیکه کړه مهرباني ستړي مو شي ګرام بلی بله سلام علیکم وعلیکم السلام شما خوب است خیر خیر دعا سلام خود به شما تشکر برکنایتون تقدیم بدن وعلیکم السلام تر سه با گفتنی داشتم با دکتر سید ما با امرای پاکستان چی دشمنی داریم که پاکستان از سر وطن ما دست نمیگیره و دیگه ای که در قانون اساسی پاکستان میگن که یک باده نو بلی بلی پاکستان مقابل افغانستان مداخله گرانه است اگر در این باره یک معلومات برمان خب ببخشید نمی صحبت های دوم شما را نگرفتیم صحبت قطعشون برادر عزیز پاکستان یک ماده نو چی هستن ببخشید ببخشین گفتم که پاکستان یک ماده دیگر در قانون اساسی خود میگن که جور کرده که در قبال افغانستان سیاستش مداخله گرانه است ای به چی اندازه واقع داره که بر ما توضیحات بدین خوش میشه دیر ازیت من نکم تشکر حلیم برادر ان شاء الله دکتر صاحب خصوصا در می مورد صحبت میکنم دکتر صاحب حلیم رو ویلی پاکستان سره څه دښمنی ده چې بلاخره موږ او پاکستان سره نه جوړیږي او داسې یو ماده ګویا د دې په اساسي قانون کې ده چې افغانستان پر وړاندې سیاست باید مداخله یعنی د لاسوهنې او د مداخلي سیاست وي اول خو زه په دې معتقدم چې افغانستان هیڅ کله سیاست دښمنی سیاست نه له پاکستان سره موږ دوه ورور ولسونه یاستو مګتونه اړیکې قوی لرو مضبوط یو له بل سره چې هغه په هیڅ صورت هیڅ حکومت د پاکستان مقاله مې ځل شوړې یا هیڅ حکومت د افغانستان کاو غوړی هغه اړیکې نشلی دن کی دي دا په خوا د خودلې د ثابت شوې ده مخصوصا یو دی لوی برخې سره موږ د ژبې مشترکات لرو د فرهنګ د مناسبات و قومی و قبیلوی و حتی د خپلوی مناسبات لرو لږ له خاطر زه غواړم دغه ګران پوښتنې کول که ته ووایم چې موږ دښمني هیڅ په صورت نه لرو پاکستان سره موږ فقط غواړو چې دوی موږ ارامه پرېږدي دوی د موږ په داخلي چارو کې مداخله ونه کړي دوی له وخته چې پاکستان په 1948 کال کې تاسیس شوی تورسته پر استراتیجی چې وضع کړی دی هغه دا دی چې دلته دوی خپل هغه ګټې عمیقې ګټې لټوي او دوی دلته مداخله کوي دوی موږ آرامه نه پرېږدي به د ورور خبره سیاست پر مداخله باندې ولاړ ده مګر دغه سره موافق نه یم چې دوی د اساسي قانون کې دا ماده راوړي ده په عمل کې همداسې ده عمل کې همداسې ده چې د وویل استراتیجی نه بدل شوی او تر هغه چې دا استراتیجی بدل نه شي په افغانستان کې امن او ثبات هم نه راځي لکه سبا یو مسلې ته تاسو اشاره وکړم مخکې چې ګویا اوسنی حکومت په دغه ټاکنو کې مقاومت وکړ امریکا سره یو ډول لټیا هم د امریکا د سیسې دلته شان ډکړي امریکا صلح غوښتل د صلح په نامه یو موقت حکومت ګویا او یا داسې یو څه چې طالبان باید په ویش کې سره شریکي افغان حکومت پر دې باندې پوه شو او ویل چې دا صلح د افغانستان د خیر لپاره څنګه دا مقاومت ما ته شو ټاکنې وشو خو زه وایم چې 2009 کال هم باید په یاد کو 2009 کال هغه کال و چې د 2014 کال سناریو باید په 2009 کال کې عملی شوی و او هلته د موقت حکومت دوه بکې دی یوالي ملي یوالي حکومت باید جوړخ راغلی و حتی تر ډیره حد پورې رسنیو غربي رسنیو دا راپورونه خبره کړ چې په 2009 کال کې داسې طرح هوا او هغه هم تقریبا د غوسنی ولسمشر طرح هوا چې ګویا باید موقت حکومت هغه یوالي حکومت راشي اجرایه ریاست را منځته خو هلته تاسو مقاومت ولیده چې دا کار ونه شو لکه څنګه چې اوس صلح وروسته لږ زره پات شو د صلح مسایل چې تر ډیره حد پورې حکومت د سیسه بولي انتخابات وشو یو مقاومت او تر ډیره حد پورې نتیجه یې ورکړه دویم مقاومت د پنجوایی د برید مسله وه هلته شپنی عملیات او هی بریدونه او د شپنیو کور پلټنو مسله ډیره مطرحه ولسمشر دقیقا زما په یاد چې ویل چې که تاسو دا څه نه بندوي
نو مکرسالو سره ناس زو ملت باندې غکوم چې راپورته شو تاسو په وړاندې جهاد پیل کړی دقیقا دی او څو خپل پارس کا هوایی بمبارد بند شو کورونه پلټنې بند شوې دي ته ورته نور په دې حکومت کې یو بیلګه هم دغه چې تاسو اشاره وکړه چې مقاومت وشو ټاکنې وشو لدین وړاندې دوه نور مقاومتونه د موهب صاحب سفر په امریکا کې او حالت څرګندونې دقیقا چې یو مقاومت وو او مونږ د امریکا په سیاستونو کې یو ډول خیل کړو او امریکای په خپل سیاستونو څخه راوړل دویم کله چې پاکستان د مخ کې ورته اشاره وکړه چې پاکستان د طالب او د طالب د استادو سفر او لولي عهد سره لیدنه د کې هم مقاومت وشو تاسو هم توضیح کړ چې دا لیدنه هم ونه شو زه اوس راځم دې ته چې کله چې 2014 کال و او یو مقاومت د پخوانی حکومت له لوري د امنیتي تړون د نه لاسلیک کېدو په برخه کې و او په ښکاره ویل چې نور چې هر څه شته زه په مفته کې د خپل ځمکه ورکوم هر څه ورکوم خو یو تضمین دی امریکا وکړي چې دلته د صلح تضمین کړي او دا تر ټولو لوی ښه چانس و مونږ ته ولې اوسنی حکومت چې 15 کاله یې تیر کړه پر دغه ټینګار باندې ونه درېدل او له امریکا څخه رښتیا هم دغه یو څه ونه غوښتل شي زه هم د تیر حکومت په څیر تاسو سره امنیتي تړون لاسلیک کوم لکه څنګه مې چې لاسلیک کړ خو تاسو د صلح تضمین راته وکړي دا مقاومت ولې ونه شو ګوري هغه شرایط اوضاع او احوال خورا ډیر فرق درلوده نسبت د 2014 کال ټول ټاکلو سره ډیر فرق درلوده 2009 کال ټول ټاکنې په داسې شرایط کې وسولې چې ولسمشر کرزی دویم پړاو لپاره ځان کاندید که د ولسمشرۍ لپاره او رقیب نه درلود قطعا مطلق رقیب نه درلود حتی دغه د موږ اوسني ولسمشر هم هغه وخت کاندید و او ما یې هغه یو 22 شپې 22 ورځې هغه کمپاین رهبری ما وکړه د هغه وخت کې یو 10 ملي ډیموکرات حزبونه مې ورسره کښېنولي وو هغه وخت کې هغه ډېر مطمئن و د کرزی صاحب مطمئن و چې دی په سولو کې ګټونکی دی او په دې فکر کې نه و چې ګویا که امریکا سره مقاومت وکړي په دغه موضوع کې ده ته به دا رقم ستونزه خلق شي چې بحران به راسي په افغانستان کې مګر دلته خو امریکا خپله کوشش وکړي چې دو سره حکومت مېسته راسي هغه وخت کې ناکامه سو دلته موافق سو دی چې دی اول والو پر کاندید سو ولسمشرۍ ته نهایت د هغه احتمال ډېر ضعیف و چې دی که امریکا سازماندهي وکړي د یو بحران د هغه مخه وسي نیولی یعنی وضعیت سره فرق درلود مننه کوم ډاکټر صاحب پندې هیله چې هغه څه د خدای پاک دی افغان ولس په نصیب کې او زموږ سیاستمداران د هغه لوري ته د لابیګرۍ په اړخ ته بوزي چې د افغانانو ګټې پکې خوندي اوسي مننه کوم ډاکټر صاحب نه تاسو نه هم تر بیا هم فعال سپارم سوکاله اوسئ